خا چرګانو بيشته خو څوک چرګ مرګ اخلي دا زه د ار پني مولا دي خا او اے اسلام سو وي پتر تا وي ساروي مخ کې واخله ساروي و ساته او چې کله دا ساروي علالوي چې دا ټیم کې انداز له لګ او دړ دیږي اگران کو تم گلف خان شیر پویم کیمرمین در سریا سر خان دی او دغه لوی اختر روز را روانه دو سنت ابراهیمی یاد به تازه کیږي چې چاله خدای پاک وس ورکړي د کوشش کوي چې زه الله خنه خساروي والو او اے اسلام سو وی پدرتا وی ساروی مخ کی واخله ساروی و ساته او چې کله دا ساروی علالوي چې دا ټیم کې انداز له لګ او دړ دیږي له خوک شي نو دا اصل قربانی ده یو خدا خبر ده بل چې دا سوکې خرسي او خدوی تا سره دوکه کوي نو ځان ګناګاری خدا هغه ګوجر یا هغه مالک چې داغی د سارو کاروبار کوي ناغوی ته پته لګی چې ساروی ډیر په مینه ساتلی او کله خرسي نو دا غزړه سره درد کوي وګړو ګذر کو د دې نو مخکې ماته استا دوه ویډیو غانې کړې ډیر خلکو رانه ګلې مو کړلې ګلې داسې وکړلې چې موږ لاړ شو پیسې ولګو الته کې زموږ د چای ساروی ملون شي نو ګرانو کتونکو لکه ما نن دا ویډیو کړل او دا ویډیو ما نن واچولا نو په نن ورځ کې چې کم خلک راغلل چې په یو ورځ کې یو سل اتیا یو دوه سوه پورې ساروی خرڅېږي نو ښه ساروی خو خلک والي نو بیا پکې نور ساروی چې پاتې شي نو یو دغه خبره ده دویم چې کوم دی دغه ملګرو ته م بیم خو چا داسې خبره کړې وي چې یاره یو یو ساروی دلته ټول خبره وشوله دلته زه صرف د ټول خبره کوم د چا چې کم ساروی خوښ شو پکار ده چې مالک په هغې کې بیا اخوا دې خونه کی چې دا ساروی مې خوښ شو ګران دی ارزان دی هغه ته به تلې خو ته بهکې بیا دا وایې چې زه دا نه خرڅومه او دا داسې ده نو دا زیاتې دي نو زه چې کوم پارم ته ځمه زه د خپلې خبرې زه ذمهوار یم چې تاسو ته به ساروی درکوي ښه په ذمهوارۍ باندې دوکه به نه کوي بل دا کوم خلک چې دا سارو دا کاروبار دی که نه دا پسونو ساروی دي نو دا د دې ځای نامې ګرامې خاندانونه دي او دا د پخوانه دا خلک دا روزګار کوي دوی یو ساروی د پاره خپل ځان نه بدنامی او بل په خوم خرسي نو هغه سارو کی کمی راغی نو دلته کې ملګرو چې کم دنو د راځه نه وا چې زه ساروی چې من خرس کو خو ما ورته پریک د ډیر خلک رانه ګیلې کوي او زمون په کور کې خادي جوړه وا خو بیا مانن روزه خمو غللا چې کوم خلکو ګیلې کړی دي هغه ته دا ساروی خیمه دا کټی ورته خیمه دا چیلې ورته خیمه دا سخی ورته خیمه راځه دلته چې کوم دینو ځان له خوخ خیره شه دی خو تا هغه مشر ته میراشه هغه سره به سو خبره ترې خوم کو چې هغه په دې موقع باندې خپل خبره ترې چې وکی راشه چې نظر خو دې سی کې غره مشره هغه صرف کیمرا کې دی خلکو ته خایو چې سبا راځي او اسنه چې دغه و چې ما ترې بل څه خود لیدو یو دادی نو ګان کو تاسو بل یو خبره کیږي ها ډیر زینو په زینو دا مشورې روانې کی نور اغستون کې چې کوم دی کنه ډیر زیات دی د پیښور نه د نوخار نه د کوړی نه د سوات منګورې نه خلک رالل خو ډېر خلک دا وایي چې ویدې کې دوه مانه چې کم دینو به پړپوسي لرې بی ګن بی چې دلته کې زه تاله میخه په 500 روپۍ کیلو درکوم سخې دله زه په 710 درکوم کټې دله زه په 590 درکوم نو بازار کې تاته د سخې غوښه په 100 میلاویږي چې ډېر هم درسره ګزاره کوي نو په 350 درته میلاویږي نور په 1100 او 1000 باندې چې کم دینو دغه میلاویږي نو چې هغه حساب کتاب یې واچې نو تا ته دا ساروی یو ښه پروز یو یو بس بېغمه یې یاره په ټول مې اغېستې دي دونه ختلې دي او دونه پیسې مې ورکړې دي مشر نوم دې څه دی ناصر خان د څومره وخت ناصر صاحب تاسو د کاروبار یاره زما هو زما د ګیر بریټ نو زما نه شي یاده چې دا کار زه کوم پلار په نیکه نه پلار په نیکه او زما نه شي یاده او اسلام آباد کوڅه کې میا مارکیټ کې زما دکان نه نو خار روډ باندې او زما نه شي یاده چې دا کار کوم ټول روړه کوي بالکل زما نه شي یاده ما درته وی چې ساری په ټول خرڅو په ټول نه په ګارانټي چا یو لا ولا کوم مزه نه کړ زما ته دکان نه پیو بس زما نه راځي زه خپل پیسې واپس ورکوم ما چې دا تاسو وی چې په ټول خرڅوم کنه نو لکه تاسو خو ځل سراده نه وکړو نه زما خپل دا سراده نه و ما د پلارې خبره وکړه چې دا خو زه په پیله ځل ورم کړ چې په قربانۍ کې په ټول مانی دا چې ما یار ته پوس پختنه مو کوي چې دا جایز ده که جایز نه ده که زه خپل خبرو کوم میگا ماخام زه خپل میچرې سره تعلق ساتم اوس به هم سره ما یو څه واغس په 1,00,000 او 10,000 روپۍ او وختي مې زید سعودي نه ټیلیفون کوي چې هغه په 1,00,000 او 15,000 روپۍ خرڅ نو زه خپم شوم
نزه خو هم جدا د خلکو ته بار ډیر بخترینه موقع ده او بل ناصر خان خدا سیر شي ناصر خان خو ذمہ واری علم د اری خبري او دې کې ذمہ واری ناصر نشه خو بس می خلل نشبود الاله کا وطن یو پیسې مور کی اوس کډلر یو د کلمو لولر کلمې خو پتا نه ار خامخه په سروي کې لری کلمې وینو نو زه غي خدای له بیل دغه کوي کنه خدای له ټول می خو وزن کوي کنه نو دا د خلکو لپاره ډیر بختنه مو کړ ډیر خولي سروي دا سروي چرته مونږ دې دلیل کنه ناصر زیک چې مو دې په ایمان څنګه خپل می خو څنګه ها سوشا می خشتا کټای شته دې چیلی شته دې ار یو شیشته دې داس بختنه زیک زما په خځه بل زما ملو نشره کدا شي ډیر مهرباني استاد سنم دیار محمد جی محمد استاد سنم عبد الصمد جی عبد الصمد محمد دلته بته یې کنه او جی دلته کې زه ار تی موجود یم سکیم د سری دی سکیم را سره شته دې کټیم را سره شته کټیانم شته چیلیم شته چا څه پکاري ار یو شته که څوک په وزن لري که څوک په وزن نه لري په مناسب ریټ پور کو د بازار نه بل شول په خاطر يم کو او په مناسب ریټ پور کو او بلکې تا نه زیات مجبور شو تا را تاوې کینی موږ نه ټول کار نه کو بس موږ هم داسې خرڅو خو تا را تاوې نو تا خپکولی نشو نو به ټول ته ځان تیار کو کینی د مرګرو سره مې مصاله وکړه چې په ټول کې تاوان دی خو بس تا ته خو مخ نشو دغه کولې کنه نو بد دغه وځي مو ته غاړه کې خو ګران کو ترکو دا ما ته انکار ویلو نه کو ما چې کوم ملګرو ګیلو کړنه دغه ګیلو په دغه کې مې تاسو له یو دریم سټاک هم درک چې په دغه دریم سټاک کې چې کوم دی تاسو ته لادا تازه ملاوی گیا کم خلق چی پاتی ری آغا با چی سنگ دا ویڈیو گو رہے نو بس پا داغ نمبر رو کالو که او بس سی دا چی کم دنو راش ہے دلتا که خو سخی آلی کٹی اخلی میخ آلی چیلی اخلی خواه چیلی چی کم دنو ماو کتا نو با 50,000 روپے بانده اغا دی ولار دیگا نا خواه چرگانم بیشتا یخو سوک چرگ مرگا اخلی دا زدار پانی مولا دی خواه آره اسنگا چی ناصر سبوی چی منگ پلار پانی که زما ګیر او بریت نو د هغه ټیم نه چې کم دینو مونږ دا روزګار کو او ابل رور چې کم دینو هغه خبر وکړي نو یقینا یو خو د بازار چې کم دی تاجر ته خاص سره دوی یو تړون دی نو ګرانو کتون کو صرف درته دغه چې کم دینو دغه سروي درته خیمه چې دی کې هر سشته دی د پیوم شته او اوچ نو کتون کو بس دغه خبرې دي نور په دې کې زیاتې خبرې نشي کېدی خو بهر خال دلته کې تاسو راشه او تاسو د ګیله شي کوي خدای وګوره جی تاسو کو چری دی پارم ترازه نو دی پارم کی ما دا گیٹ کولو کو کرے او تاسو پا نسات چوک تراشه او نسات چوک کی چکم دا 200 روڈ دی نو چی سی درازه نو دا مخامخ مین سڑک تے دا مخامخ مین سڑک تے پا دا مین سڑک بچی کم نو تاسو را تاوی گے چونکہ پٹی لپون برتا تاسو تا لارا ٹی کئی خو بیان در تمو بی چی دا مین سڑک دی دا مین سڑک مخی تا دا مشین گارے دا دا گورے جی دا سڑک تی او دا سڑک باندې چی را توشه نو دا گورے دی خوارا تو بی نو سیده چې کم دینو دا پدی زی برانه نو زی او پدی زی چې کم دینو بیا دا دی دا لوی دا سارو یو لوی ٹریلا دا او دا سوزکی ولار دی او بدل تنا تا ساغستی شی ایخ پنیغه چی دا کمی نمبری پدی ویڈیو باندی پدی رابطو که منن